press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Ga dasishe devakasha halalulai sada halalulai sanu mere halalulai تقدیر منم رشا پیری نہ منم ہر سمنم گند گیری نہ منم چرک بابو چت کی ندیران باندې وای تا مبلا کرکا چې د خبرې نو مخ کې دانګي کنا ویم چې دا سپلایر اول مدي څټه د لونی څه خا نه کوي نو څه خبرو نو خبرې دا اول وکیل چې څه غړي کوم څه نه غړي کوم چې دا خبره زما د دوالو سترګو تورا ایرورا پزورا د کور مور او پلار شړلې یما خبر نند شو دا قصور زر شو دا قصور سر چل شو پیر ز ما په خیال چې قیدا زو مو کنه هغه مړ دې قیدا سر چوکو هغه دا کرکټ چې با پر ازم د لورور ما تخکار يرلو کې دې شو کنه دا یو سو یاران کنوی او بیا بنې ما زما ژوند د غیو سو بیگا ویم سر تو ویم بیگا دو بجے وی کٹ کے پروت ہوں بس ایک میرا سروز اور بڑھ نہ رہو دانگل بس لاڑو میں پگاڑی میں چابی تو کو دون پیٹرول میں پکے واچو ٹول پمپ پن میرا تشک قربان سرگی دیر مزے دارے پنرو شنڈ دکھندا مزہ سنگار جزان کرما تب زہران کرما پمی نامی نبا تخلے جان سحر سبوی د چاپ مخرا پاس دل یو یو سورلیم دی گاڑی ته ناراضی سر خوڑل ایمات السلام علیکم
وایته سر خپل ورو خوره زما خو دې زړه وېستا استاد ما بوزا چیرته دې بس ما بوزا نو ته چیرته دې خپل سر په خلا کې وا کور ته زم کنه وا کور دې ویران شه کور دې چیرته دې خپل کور نه دې وا خدای نو کور ستا کور دې زما کور نه دې چیرته دې بس زه روان کړه ځه ولی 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 و روس سیرته و داسې وای کنه داسې خرخله کم ډیر دی یو خپل شیر می زوات کړه ده تاسو ته ډالای کومه چی تاسو ته ډالای کومه چی پما چی پما دی